حامد کرزی نړیوال هوایي ډګر کې د تازه میوو 50% خراب شوی دی. شل ورځې کېږي چې له کابله هند ته د میوو کارګو الوتکه نه راځي او د سړو خونو کمښت له امله میوې د خوسا کېدو په حال کې دي. دارین افغان هو شرکت وایي دوی کارګو الوتکې نه لري او هڅه یې دا ده چې په کمه بیه بهرنۍ چارتر الوتکې راونیسي. هندي بازارونو ته د تازه میوو هوایي لیک ځنډیدلی. هند ته د تازه میوو صادرات له هر کلي سره مخ و، خو اوس داسې ښکاري چې د نه پاملرنې له کبله هر څه له خنډ او ځنډ سره مخ شوي دي. پوښتنه دا ده چې په دغسې یو موسم کې ولې چارواکو پاملرنه ونه کړه چې له امله یې اوس افغان سوداګر میلیونونه افغانۍ زیان ویني. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خپرونه ګورئ. په نن کې هند ته تازه میوو د صادراتو د ځنډ لاملونه څېړو چې پر موضوع به راسره دوه قدرمند میلمانه باسو کې د افغانستان د متشبثینو بورډ او ملي سوداګر اجی رحمالدین آغا او د سوداګر اوسنه خونو ویان سیم الدین پسرلی ستړي مشي. اجسب کدا وصل تاسو رپیل کم ولې د هند هغه کارګولو ته چې د افغانستان تازه میوه به هند ته لګدوي روانه رسیده پر وخت. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زمان نیک او تو د سلامونه جناب شاکر صاحب تاسو ته، جناب پسرلی صاحب ته، وعلیکم السلام، او ستاسو همکاران ته، ستاسو د تلویزیون د لارې ټول لیدونکو او اوریدونکو ته د زړه له کومې وړاندې کوم. ستاسو د سوال د جواب په مقابل کې باید زه ارزونه وکم چې د الوتکې نه برابرېدل دا د سکتور خصوصي وظیفه نه ده. د الوتکې برابرول، د دالیز ګرم ساتل، د دالیز انتقالول، دا په لومړی ورځ کې د افغانستان د اتاق تجارت او صنایع سره البته آریانا ریاست او دولت وعده کړی دی. دا د دوی وظیفه ده چې دوی باید د دغه سي صرف په تبلیغاتي او مطبوعاتي خبرو باندې اکتفا ونه سي. دوی باید عملی قدم واخلي، لکه په عمل کې چې دلته تفاهم نامه جناب پسرلی صاحب تاسو ته توضیح کی چې په دې تفاهم نامه کې امضا سته، په دې تفاهم نامه کې مهر سته، په دې تفاهم نامه کې دولت موجود وو او دا دالیز د افغانستان رئیس جمهور افتتاح کړی دی. بله، د دې باید پوښتنه وسی او سوال وسی د دغه کسانو څخه چې اوروره دا دالیز د افغانستان مشر افتتاح کړی دی. دا باید هغه کسانو چې په دې کې تخطی کوي، په دې کې مطابق د تفاهم نامې ځان رسی، دغه څه پښتنه مشکل د چا ده؟ ولې دغه څه کار مشکل؟ تاسو ته معلوم دی چې الوتکه نه دی آماده. هغه د سکتور خصوصي وظیفه چې دی آماده کول د د د د میوې دی، آماده کول د ترانزیت دی، آماده کول د د د د صادراتو مال دی، هغه آماده دی. نن دریمه ده چې د کابل په نړیوال هوایي ډګر کې پروت دی. دا زموږ وظیفه ده، دا د سکتور خصوصي وظیفه ده، د افغانستان د اتاق تجارت وظیفه ده، یا د سکتور خصوصي وظیفه ده چې هغه دی آماده دی. دا چې ولې نه آماده کیږي، دا د ولې سوال د بل چا څخه باید وسی. بل او یو مسله دا ده چې څومره زیان له دې عمله سوداګرو ته او اوریدونکو کې ده چې تاسو ولې درې مورزه چلته تازه مې ویډیو 50 سلن تر اوسه پورې د خرابېدو په حال کې دی. ګوري شاکر صاحب، زه به درځم په دې کې خبره ده تاوان هر ورځ سکتور خصوصي تاوان ویني. کومه ورځ د چینه دلدلې، یا ورځ دروازې تړل کیږي، یا ورځ لار کې جنگجال ورته پیښیږي، یا ورځ کې د هوایی ترانسپورت ته، د هوایی ترانسپورت ته فکر وکړي چې سلطنه میوه هغه تازه میوه یا دغه میوه چې درې ورځې پروتې د دې قیمت چې هر څومره تاسو ارزوي هغه مره وارزوي. پوسولي زه درته وایم چې په سلاو میلیون افغانی د خلکو ته روزمره ضرر رسیږي که چیرې همدغه سي غفلت، همدغه سي بیغوري دوام ولري. په دې خاطر که چیرې نه کیږي هغه دی وای چې ما راوړی دغه هوایي دالیز خپل ولسمشر پرانیسته، او په هغه وخت کې هم دغه دالیز د پرانیسو څخه ډیر هرکلی وشو، ځکه چې ویل کېدل پاکستان د افغانستان د تازه میوه پر مهال لارې تړي چې لامل افغان سوداګرو ته او افغان بزګرانو ته زیانونه اوړي. اوس آیا دغه دالیز پرانیستنه تبلیغاتي بڼه درلوده چې اوس په دغه سي یو حساس وخت کې چې په افغانستان کې تازه میوه رسیدلې دی او بل اخر د هند دغه دالیز وتړل شو؟ ګوري شاکر صاحب، نه د مقصد لخن وزن سره مخ شو. شاکر صاحب، زه به در زوانم په دی وی چې رئیس جمهور د افغانستان د زړه له کومې غواړي چې په افغانستان کې اقتصادي سکتور ته تقویه ورکړي. زه تاسو ته په دا غوایم، اما زه یو خبره کوم، دا د ټیم وظیفه ده.
ټیم باید ورسره کار وکړي. کچيري دلته ستاسو تلویزیون زه مثال راوړم، کابل نیوز تلویزیون راوړم، که کابل نیوز رئیس غواړي چې کار وکړي او ټیم خبریالان تخنیکاران نور ورسره خند واردوي یا نه کیږي، ته خو ته رئیس مشکل نه دی. زه درته وایم رئیس جمهور په خپل دومره مصروفیتونو له کبله راغی پرانستی دا ځای، او په ډیر استقبال د افغانستان سکتور خصوصي په ډیر استقبال یې کوي، تر نن پورې استقبال یې دا خبره اوس یې هم استقبال یې. اما دا چې ټیم څوک غفلت کوي او څوک ناظرې خپل مطابق د پروتوکول مطابق د تفاهم نامې څوک کار نه کوي، دا هم څوک ګڼي څوک کار نه کوي. ګوري دا هم ما درته ویل چې هر هغه څوک چې معلومیږي په دې کې هغه تفاهم نامه معلومه ده، د دې څخه باید زه من هیڅ د سپینجری نماینده سکتور د وسی خصوصي چې په تاسې باید پښتنه وکړي. خپل رئیس صاحب جمهور څخه زه دا هیله کوم چې پښتنه ځینې وکړي چې ولې نه دی حاضر شوی. یعنی دا د ولسمشر ټیم ده، باید د ولسمشر له خپل ټیم هغه څوک چې سوداګری که زه یم زما څخه پښتنه وکړي، اتاق تجارت دی د اتاق تجارت څخه پوښتنه وشي، کاریانا دی د اریانا څخه پوښتنه وکړي، که وزیر تجارت دی د وزیر تجارت څخه پوښتنه وکړي، وزیر اقتصاد دی د وزیر هر څوک چې دی د دې څخه چې ولې وروره ولې دې راوغوښتی میدان ته مال، څه دپاره دې راوغوښتی چې تیاره نه وه آماده، او چې راودې غوښتی ولې نه سو آماده. دا پوښتنه باید وسی، دا د ولسمشر وظیفه ده او مسؤلیت ده چې دا زه درته وایم، زه په سپینه او په ډاګه خبره کوم. مننه. بیا راګرځم تاسو ته. پسرلی صاحب، کله چې له هند سره دغه هوایي دهلیز پرانستل شو، له ډېر تود هرکلي سره مخامخ شو، ځکه چې پاکستان همیشه په دغسې وضعیت کې له افغانستان سره لارې تړلې چې په افغانستان کې به تازه میوې رسېدلې وي، خو ښکاري داسې چې بیا هم افغان سوداګر له همغه حالت سره مخامخ شوي دي، یا افغان بزګران چې اوس الوتکه نه ده شپتو، مشکل چېرته دی؟ ډېره مننه په سر کې تاسو ته، قدرمن حاجي صاحب ته، د تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. په اوایلو کې موږ ډېر دلونه استقبال ځکه وکړه چې د حکومت غاک وو، او حکومت ویل چې موږ د اقتصادي ودې لپاره کار کوو، او په هر برخه کې چې رښتیا هم هلته د ملت خیر وي، د خلکو خیر وي، د خصوصي سکتور خیر وي، موږ د حکومت سره درېږو او وګه پوګه پر مخ ځو. او په ویلو کې ښه نتیجه ورکړه، موږ ورته خوشبین ځکه وو چې په اونۍ کې موږ به حداقل 100 تنه به صادرات لرو په اونۍ کې. دا په داسې حال کې ده چې اوس موږ په ورځ کې د 2500 تنو په اندازه روزانه پاکستان او ایران ته صادرات لرو، دا هم کم ورته. په هر حال موږ هڅه وکړه چې ټول منظم هغه ژمنې چې موږ کړي وي عملی کو، خپل توکي تر تیاری پورې ورسو. د حکومت ژمنه دا و چې هلته به سړی خونی وي چې زموږ توکي وساتل شي. میوه ډیره نازکه ده او زر له منځه ځي. بله، زموږ میوهجات هم د اوس په میدانوي کې خصوصي وي له منځه تللې دي. حکومت څخه مو غوښتنه دا و چې په خپل وخت باید اجراءات وکړي، او د افغان رینا هواوي شرکت ته باید وظیفه ورکړي چې په دغه برخه کې اجراءات وکړي. اول دا ده چې کله مو تصمیم ونیو، اول ځل امتحاني وو، دویم ځل امتحاني وو، د دریم ځل لپاره باید موږ لازم تدابیر نیولای وای. حکومت که چیرې ظرفیت نه درلود، ولې دا اعلان په موږ باندې وکړ چې اوس ټول خصوصي سکتور پاسېدلی، او غږ کړی چې حکومت تاج منه وکړه او ژمنې ته وفادار نه پاتې شوی. علت دا ده چې اول دغه دالیز جوړ کړ، د دې لپاره یو منظم تیاره په کار وه، هغه تیاره چې د افغانانو وای یا په اجاره دې نیولای وای، که په کرا وای، دوامداره باید و. اوس موږ تیارو پسې ګرځو، 15 ورځې 10 ورځې زموږ اموال په میدان وایي کې پروت، مګر تیاره نشته. دا افغان د اریانا افغان هوایي شرکت ته زنګ وهو، پوښتنه کوو، هغه وایي چې موږ تیاره پسې ګرځو، نن راځي او سبا راځي، شارجه کې ده او بل ځای کې ده، او څنګه اماده سوی نه دی، او زموږ د خبرو تابع نه دي. او چې کله بیا تیاره راشي دلته د شپې لخوا دومره موظفین نشته چې هلته کار وکړي، انتقالات وکړي، تیاره به تنظیم کې منظم شي. یعنی حکومت په هغه کړو ژمنو کې چې دغه هوایي دهلیز د پرانستې په مهال ورکړی وي، پاتې راغلی دی، سړی خونی نشته او تیاره هم اوس موجوده نه ده. تر یو اندازه پورې ویلی شو چې پاتې راغلی، ځکه په کار دا و چې هره اونۍ انتقالات شوی وای. او بله ژمنه داسې وه چې د ضرورت پر اساس، مثلا د اریانا تیاره همیشه ډک نه وي د مسافرونو نه، کله به لاس مسافر او شل مسافر 15 لس پکې کم وي. موږ ویل چې دغه په بدل کې تاسو هدا خپل 15 تنه او لس تنه زموږ میواجات هندستان ته صادر کړي، په دې کې هم پاتې راغی.
اندغه سی په دغه سړی خون هم ونشوي سړی خون نشتون په کابل کې جدي ستونزه ده د پروسس لپاره منظم ځای نشته موږ زموږ ته ضرورت لري باید راکړل سي زموږ نه دی راکړل سي یعنی پډیرو نشته امکاناتو موږ وکولای شو چې دغه توکي د سره چې موږ ډیر توانیسلو موږ خټکی د قندوز تر کابل پورې ورسو په سالوی خو یو سالوی خو سالوی ځایونو کې موږ خازي ور کړی پیسې موږ نه پزور اخستل سوي خټکی خته سوي دي همدغه سده هلمند همدغه سده نور ولایتونو موږ د ټوکی ټول منظم کړ کابل پورې ورسو کابل ته چې ورسو میدان هوایی ته ورسو میدان هوایی کې موږ بول چې دلته باید مجهز او منظم سړی خونی باید وي چې دا ټوکی بدل ته وساتو اغه هم نشته کوي برق نه لري اوس دا 50 سلنه چې تازه مې په نړیوال هوی ډګر کې خصا شوې دي او لانو رم د خصا کې دوه پال کې دي اې دي زیان مسول څوک نه دي زیان مسول خپل دولت دی او کچری دا غفلت د شرکت له خوا شوې شرکت باندې دی دلته لیکل شوې دي دا در صورت کې شرکت روی مغایر تخنیکی نه تمرد اموال تایید شده تاجران را از میدان هوایی انتقال دهد مکلف است آن اموال را از طریق یکی از خطوط هوایی دیگر به میدان هوایی مقصد یعنی دنورو طیارونه باید کمک واخلي دنورو شرکتونه باید کمک واخلي مسؤلیت شرکت ته ګرځي که بیا هم شرکت ونسی کولای او د غوی د ځان او غفلت په اساس زموږ خصوصي سکتور ته توان اوړي باید مکلف ده چې باید پیسې ورکړي که حکومت ته غسی کارو کې حکومت هم مکلف ده چې جبران خساري ورکړي دغه تفاهمنامې پر اساس ټول دغه تفاهمنامه راوړي دغه پر اساس د ټول مسؤلیتونه او مکلفیتونه واضح شوی دي موږ زموږ مسؤلیت دا و چې دغه توکي تر هوایي ډګر پورې ورسو عمره سوورته و وسپاره او موږ وخت چې به زرته زره تیار ورته راسي چارټر سی او به دولک دی ولسی مګر بدبختانه دغه دریم ورځ ده چې تیار وي نن راځي سبا راځي هوا ګرمه ده او هوا خراب ده دا مشکل دی پیلوټ نشته او موظفین نشته دي سکیورټي دی دغه مشکلات دغه یعنی په دې سوداګریزو مسایلو کې هم بیا لکه مخکې اجي سب اشاره درلو د تبلیغاتي د تبلیغاتو پر توګه تر کار اخیستل کیږي په دې معنی چې د افغانستان چین ترمنز د ریل پټلې پرانستل شو ولې هغه کې هم خپل خندونه موجود دي خلک ورته خوشبینه ولې اوس پکې خندونه دي اوس دغه هوایي دالس چې ډیر لږ وخت کیږي او خلکو ډیر هر کله کاو ولې پاره کې هم خندونه رامنځته شول پښتانه د چې ولې حکومت دغه مسایل ته چې خلک اول هر کله وکي به ورسته له خند سره مخ کیږي خو تر ډیر پورې یو موضوع ډیر واضح ده چې نیوی لارې چې پرانستل کیږي په وایلو کې یو سلسله ستونزې لري باید مدیریت شي او مشکلات باید حل شي ځنه سم وایلی چې تر ډیره پورې یو تبلیغاتي وو ځکه چې اوس هم ور باندې کار روان دی او موږ د حکومت سره مشترکاً کار کوو همدغه نن هم له خیره یو پرواز لرو هندوستان ته چې 1500 توی کې دی هندوستان ته صادرو هغه نه وروسته بیا په سبب بل سوی بیا صادرات لرو د قندار نه صادرات لرو په دومره وخت کې چې صادرات ونسو یو سلسله ستونزې وي مشکلات او پروسیجرونه او قوانین باید وځي سی وای دغه تر څنګ ګمرکي پروسیجرونه او چې دا اصلاح سی وای په دغه باندې کار وشو کچیر لدین ورسته هم مشکلات دوام پیدا کوي او یا هم حکومت په قصه کې نه کیږي یا مدیریت نه کوي بیا موږ ویل سو چې تبلیغاتي باندې درلوده او کچیر اراده وي او حکومت لکه څنګه چې موږ نن ورسره په تماس کې وو هغه هم اندېښنه لري چې دغه توکي باید صادر سي تر تر مګر یو سلسله مشکلات څه دي یو مشکلات به زړه تر حل شي که د سیم مشکلات چې دغه د وسینه پوره نه وي او وخت نسی او هغه باید حل شي په دغه برخه کې بیا تجربه پر نو سوې چې د تبلیغاتي باندې من نه پسره بیا راغلم تاسو اج سب د کندوز بزګرانو یو یو شکایت ده هم کړی ده چې د نامنوی لامل خټکی او اندواڼیا ته په پالیزینو کې خصا شوې دي نامنوی څومره تاثیر کړی د تازه میوه پر صادراتو باندې بل شکر سب زبادار زونه کوم چې نامنی په هر ځای کې پر ټولو تنه نه پر اقتصادي پر هر شی باندې تاثیر لري ګوري نامنی پر صادرات تاثیر لري نامنی پر وارداتو باندې تاثیر لري نامنی پر تجارت باندې تاثیر لري نامنی پر صنعت باندې تاثیر لري دا په ټول شان باندې تاثیر لري خبره په دې ځای کې ده چې تنه قندوز نه دی تنه قندوزی تاسو هلمند هم ګورئ نه هر ساحه کې چې موږ وګورو نامنی موجود دی ولی موږ سکتور خصوصي دائم کوشش کړی دی چې د نامنی په موجودیت سره په لوک نامنی موجودی بیا هم موږ کار کړی دی موږ خپل خټکی البته کرل دي اندواني مو کرل دي د انګورو هوایت مو راټول کړی دي د انارو هوایت مو راټول کړی دي خو دولت دا په کار دی چې
سړی خونی په هر زون کې باید موجود دي هدي اقل سړی خونی باید په هر زون کې موجود ډیر غټ په غټ پیمانه سره ولی خبر په دې ځای کې دي چې هر څوک خپل شخصي منافع لري هر مملکت هر څوک لري خب کچيري موږ غټ سړی خونی ته تدابیر ونیسو یا تدابیر مونې ولی وای کیدای شي چې دغه انګور یا دغه انار یا دغه تازه میوه الت زای پر زای سی وی پر بل موسم راوتلې وای یا په بل عبارت موږ اکثر وخت تاسو معلوم دی چې په دوه درې میاشت موسم کې شه ګرم موسم لرو دا اوس خټکی په سپین بولدا کې د قندهار په شل روپی دی یو من په شل روپی خرڅیږي تاسو فکر وکړئ دا شل روپی شل افغانی آیا اوبه پوره کوي دو بازګر اوبه پوره کوي کدل ته یو سړه خونی دلته موجود دی په دغه زون کې کیدای شي چې دا پسرلی سوي لږ سړی خونی ان په کابل کې نه لرو چې دلته څنګه څه برخ نه هم شته د نو په ولایتونو کې به څنګه تم وو ارس په دغه ځای کې دي چې باید موجود شي نه یې دغه حالت سړی خونی نسته نام نه موجود دی پر لار کې اخازیانی موجود دی دروازې کې موجود په کابل کې ولې سړی خونی نه جوړیږي دوی مثلا تاسو چې کله لچارواکو سره په دې اړه خبرې کړي سوداګر وزارت یا مثلا د کرنې وزارت چې دوی مسولیت دی دوی څه وایي چې آیا بودی جنل لري یا کومه بل ستونزه ده چې دوی په کابل کې لکتر لګنه شي کولای سړی خونی رامسته کې جوړیږي شکر صاحب زه به درځونه کوم چې هر وخت موږ د چارواکو سره کتل دي مشتوا دي راکړسي وي چې نن یې جوړو سبا جوړ دا د شروع دی د جوړیدو په حالت کې دی نیخم دوغه نه غټ شی جوړیږي بیا اخري سوال دا وي چې تاسو یو سکتور خصوصي موږ خپل مسولیت هغه وظیفوي مسولیت چې موږ د دولت او د دولت په مقابل کې لرو دایم سکتور خصوصي دای اجرا کړی دی او تر سره رسي سربیر پر هغه موږ مارکیټ خراب کړی دی موږ مارکیټ ساتل دي موږ د بازګر احترام کړی دي د باغدار احترام کړی دي د په هر څوک هغه ته متصلیات ورکړی دي چې نن دا ځای شکیږي نن دا ځای شکیږي نن دا ځای شکیږي او سربیره پر هغه تاجر توانو سره مخامخ شوی دي سربیره پر هغه تحمل شوی دي خبره په دې ځای کې دا مربوط کیږي په دولتي چارواکو چې دولتي چارواکو دا ستاسو سوال ته جواب وایي موږ نه څو ویلې دا سوال ته موږ اجرایوي صلاحیت هم نه لرو ولی د خلکو په مقابل کې سپینجریو هغه څه چې وایو هغه د چارواکو تر غوښو پورې ته په جلسو کې د مطبوعات د لارې د مخامخ جلسو د لارې ورته وایو چې دغه شی ته ضرورت سته او هغه مې یوازې وعده کوي او ژمنه کوي فقط ژمنه دی لکه دغه وسې د پسرلی صاحب درته ول دغه ژمنه چې دا اوس د مخ ته پراته دی دا د هوایی دالیس او تاسو د هوایی دالیس کې چې کوم زیان اوخته ده دا تازه چې کوم زیان اوخته ده میلیونونه افغانۍ دغه تازه میوه د دې زیان مسول تاسو څوک بوله ما درته ویل چې تفاهم نامه چې معلومیږي هغه په تفاهم نامه کې واضح پسرلی صاحب ولسم باندې ګوري په دې تفاهم نامه کې دلته مهر امضا سته دغه څوک چا کړی دی دغه امضا ته دی وګوري بیا تاسو ته مسول معلومیږي څوک دی خود به خود واضح خبره یعنی د افغان ارینا افغان هوی شرکت بله باید جواب وایي ګوري یو ترانزیتي خبره ده یو مسافر چې ټکټ کوي په یو تیاره کې پر لارې تیاره خرابیږي د دې مسافر مجبور دی چې هغه ایرلاین چې هر څوک ایرلاین دی دا په نړیوالو قوانین دی هغه ته هوټل ونیسي هغه ته غذا ورکړي هغه ته اته تاوان ورکړي چې ولې ورور زه یو ستوزه نه دلم یو سات زما وخت ولې زه سو دا خو نو تفکر وکړه درې شو اندروزه چې یو کرېټ انګور په میدان کې پاتېږي د دې ونو څه آلې یعنی دوی خو یو خبر چې رانه افغان هوی شرکت کړي وای مونږ کارګو الو ته کینل رو مونږ مجبورو چې اول ورځ د نړیوالو شرکتونو سره په دې برخه کې شکر سم اول ورځ د تفاهم نامه ما امضا کړه کته امضا کړه اول ورځ سړی ګوري چې دا شی په واسه پوره نه ده نه کوم او هلته رئیس جمهور د مملکت او سره د کابینی سره د اتاق تجارت رئیس او مسولین د سکتور خصوصي زی هلته دا پرانیزي او هلته ژمنه کیږي او په دې خاطر کې چې دا ژمنه دلته دا تفاهم نامه لیکل شوی دی په غټه سویه دا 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 ژمنه به تر سره سينو مننه هلارو کې ورسره ګرځم پسرلی صاحب همیشه یو غوښتنه ده کیږي چې حکومت باید په کور دننه او بیرون کې د افغانستان کرنیز محصولات ته بازار پیدا کړي ولی زموږ حکومت لکتر لګه دومره نشي کولای چې د سیمې په هیوادونو کې د افغانستان کرنیز محصولات ته چې د وسته په افغانستان کې د تازه میوه بازار دی ولی نشي کولای چې یو ښه بازار ورته پیدا کړي ډیره مننه
دا فقط دغه خبر کوم دغه کې په تفاهمنامه کې دوه ماده دي شپارسمه ولسمه ماده دي بیا تاسو سوال ترازم په شپارسمه ماده کې د سره غلای کې چیري کچيري خصوصي سکتور د اریانا له شرکت سره ژمنه کوي چې دغه د سلطنه یا او مقدار ورته وخی چې زیامه د کوم په دغه ورځ او په دغه ساعت بله کچيري په هغه وخت او په هغه ساعت یې آماده نکي او تیار ورنه ولارسي نو دغه شرکت مکلف دی امغه کس چې مخبل اموال په وخت نه درسولای مکلف دی چې باید ټوله کرایه ورکی ورته دا مونږ او کچيري موږ تو کې راوړو او اریانا ځند کوي مشکلات سره مخامخ کیږي لکه څنګه چې څه ول دوه ورځې درې ورځې پات کیږي او لمنځځي باید شرکت پیسې ورکړي نه غاریا نه هوای شرکت باید د جبران خو نو خصوصي سکتور باید ستدي پیسې وګرځي چې دا ځان چې افغان سوداګرو ته وخت بل او پیسې ګرځو نه پیرو موږ د خصوصي سکتور نمائندگان یو د غوی غاګ یو پورتاکوي همدغه لپاره مننن ځان سره د تفاهم نه مره وړي او لمړی ځل د دغه تغاګ پورتاکو او دا تعقیبو ان شاء الله نو په کل کې موږ هم غواړو د حکومت سره مشترک کار کوچ افغانستان په صدراتي هیواد باندې بدل سي دي کې شک نه سم مشکلات ډیر زیات دي د حد نه ډیر زیات دي حکومت نه مغوښتنه ده چې جمعني کوي هدا قل ورته د عمل جمع واغوندوي او بل ده چې د سو کسو چې شاو خوې د تاو دي او دروغ او معلومات ورته ورکوي او هر څه ورته خخ کار کوي باید نور په دې قضاوت دا په دې خطر چې افغان ولسمشر همیشه په ډیرو غوندو کې وایي چې افغانستان یو کرنیز هیواد دی او باید لدی لارې افغانستان خپل اقتصادي وده تثبیت کړي نو په کار ده چې د افغانستان کرنیز محصولات ته خو بازار پیدا شي د پسیمه هیوادونو کې کچیرن شکل اروپا هیوادونو ته دغه سلسله وغځوي د سیمه په هیوادونو کې منظم د حکومتي سیستم او اداري یو بل سره تړلی دي باید هماهنګي ولري وزارت زراعت وزارت تجارت سره وزارت خارجي سره باید ډیر ښه تفاهم ولري موږ په ټولو هیوادونو کې سفارتونه لرو په اکثرو کې سوداګریزي اتشي لرو هلته باید دوی بازار موندنه وکړي او مستقیمن اتاق تجارت سره مستقیمن وزارت زراعت سره باید تماس ونیسي مستقیمن وزارت خارجي سره باید تماس ونیسي وایي چې دغه هیواد زموږ د محصولاتو لپاره مناسب هیواد دی په دغه وخت کې چې افغانستان کې خټکی پیدا کیږي په روسیه کې نشته لطفا خپل توکي روسیې ته راولېږي دا د حکومت وظیفه ده او دغه کسان چې مقرر کړي معاش ورکوي د سوداګریزو اتشو په نامه باندې دوی مسؤلیت دی چې باید په هیوادونو کې وګرځي خصوصي سکتور باندې وګرځي مارکیټونو باندې باید وګرځي او مارکیټ باید پیدا کړي او دا سوال شته چې آیا حکومت رښتیا هم په سفارتونو کې دغه سوداګری آتشه رښتیا مسلکي کسان ګمارلي دي دغه پښتنه ده چې بدبختانه په خوان نه وو او په دې ورسته وو چې زموږ غاک پورته سو حکومت ژمنه وکړه چې مسلکي کسان درته ګمارو ګوري د مسلکي توپ تر څنګ ټولو مهمه ده راشم د اوس د ایران او پاکستان او نور هیوادونو سوداګری ته شی وګوري چې سپو مارکیټونو کې ګرځي کنه ګرځي ستاسو په نندرتون کې ګرځي کنه ګرځي او تاک تجارت ترازی وزارت تجارت تزي خلکو تزي دکانداران تزي هغه سره خبري کوي سروي کوي او بیر خپل هوا ته خلکو ته معلومات ورکوي به دا معلومات پر اساس مشترک یو دل نندرتون جوړوي دا خو د غوي وظیفه ده دا غوي نمایندګ په مقابل کې زموږ سوداګری ته شي هم باید دا کار وکړي کنه ځل تر اوسه پورې دا کار نه ده شوی تر اوسه پورې دا کار نه ده شوی مشکل ډیر دی من باز جنب باندې کو وخت لک پاتې ده بل اخر اجي سپ څه کول په کار دی په جمله کې راته وای زه د پسرلی سب خبره تاییدوم نن په اوتاق تجارت صنایع کې د افغانستان د انډونیزیا سفیر راغلی او د نمایشګاه په خاطر کمپاین کول خپل سفیر شخصا نن راغله نن چې زه په دې جلسه کې ماش د نمایشګاه په خاطر اما موږ داستا مخنی سوال ته باید جواب چې اور ورته ازمره کې څه کوي ولی پښتنه ځین نه کیږي زما ارزونه دادې د جناب رئیس جمهور څخه او د ټول ټیم څخه چې هر هغه څه چې ژمنی هغه څه چې د خلکو په مقابل کې ویل کیږي هغه باید عمل جنبه مانه نه ډیره مانه او بسر له سبدا اوس چې کومه تازه مې وزیانه وخته ده د خصوصي کور ژمنه څه د څه بکې دا مسله به چې اوس ملي سوداګر لزیان سره او وخت دی یا نورم زیان من کیږي څه بکې دا موضوع موږ د حکومت سره شریکو کتبن او هڅه کوو چې په حکومت باندې فشار وارد کو تر څو د جریانات ته دوام ورکړي تقریبات مسلسل شکل په خپل وخت پرواز وکړي او نور هیوادونو ته زموږ صادرات په دولري د دشمنی پر څو تفاهم نامه شته اسنه د شته دي او دا موضوع موږ د ولسمشر سره په شورای اقتصادي کې د نورو غړو سره شریکو هڅه کوي چې په دغه وزارت اورګانونو باندې فشار وارد کړو تر څو د موږ مشکلات حل کړي ډیره مننه کوم ودان چې راغله په موضوع سره بحث وکړه ګرانو دوی تاسو مډیره مننه چې تر دې د موضوع ملتیا کوله تر بیا مو الله مال شه